او الله سبحانه وتعالى غوري چا سره ظلم نکي دا کې دین شي چې وسړي د دینداری وړي ولله دې وته نشي به یې رکی دا خبر کې دین شي چې وسړي د هدایت وړي الله دې وته نشي کوي او چې وته نشي کې دوه غنو په دې کې سي وي وی لټه وایل او راوالو په دې کې بس جعفر وږي او دا کې دین شي چې وسړي د مخلصي یو سړي د منیب انسان الله ته واپس کیدون کې یو وړی چې الله تعالی ته ورشم وړی چې الله پر دې ځان قربان کی وړی چې جنت ته نه ورشي وړی چې صحیح مؤمن ته جوړ شي او قران او حدیث ته ملي او الله دې ته نصیب کړي د دې شي کړي او چې کله دې وسړی ګوري چې الله او ته نصیب ته ولا دا خبره نشي چلوي مسله په دې سړي کې ده الله چې سره ظلم دا اعمال دا ډیر اسان دي او ګران دي دا چې دا لپاره چ الله ولا توفيق نور کي او الله چې ولا توفيق نور کي نو بده سړي دي بده سړي کي چي الله چې ولا توفيق در کو کنه دا غټ نه غټ عمل هغه سي شي اسان شي لکه جهاد ته وګور دا الله سبحانه وتعالى بلار کي جهاد دا جهاد اسان کار دي ګران کار دي چې سړي دي سي میدان ته کوشي کې دي شي پاغي کې دي ټوکري ټوکري شي دته بچی به در پات کیږي دنیا به پات کیږي مال به پات کیږي خزه به پات کیږي مور بلار به پات کیږي د اساسان کار نه دي او چې کله دا مجاهد د میدان ته خوشي نو د الله توفیق ورکړه الله او دا کار اسان د شن په دی جیمی کې د سار منځ در پاسې نه ده سو اسان کار دي خګران کار دي به دا غینه چې مخ کې را پاسې تجدید ولا تجدید در پاسې ده سو اسان کار نه دي او اسان دي هغه چې د جنه ولا الله ولا توفيق ورك دا تاسو چې دې پروګرام ته ناسي او دې بیان ته ناسي او اوري دا موږ دې الله په توفيق سره ساني چې دا الله سبحانه وتعالى توفيق به کړي نو ډېر خلک دې سری چې هغه به دې رو کې په کورونو کې په بیٹکونو کې پراچي ناسي غپ لګي د جمعیش په دا او څوک سندري او څوک ځای متونه کې څوک محفلونه کې څوک بازارونه کې ګرځي څوک په لارو کوڅو کې لګي ګرځي څوک لوبي کې څوک خنداګاني کې څوک خوب کې او دې دومره خلکو کې الله تعالی توفیق درکړي او دې چې دې راوړي د الله سبحانه وتعالی توفیق دې زموږ په ایس کو باندې نشته نو دا شپږ کارونه اسان دي خو ګران دي دا چې لپاره الله سبحانه وتعالى توفيق منه او وزيه دي دي تفصيل تي زورت نشتي اولا ني خبره رشتي ابو نسبة نسبة زمن كوي دور كي دا رشتي ويلو دا دا صفت او دا رشتي ويلو دا عبادت دا قول عبادت دا رشتي ويلو او دا رشتي ويلو دا خوي دا لغو خلقو كي دا بليو كي نشتي ذكر چه دا ضرور ویل نن سبا دی خلکو ته دیسی ګنام نه کاری زه بار بار دی ملګرو ته اکثر په درس کې دا خبره کوم چې دا ګناه چې کله انسان ډیر کې کنه دی دی ګناه سره عادت شي چې ګناه سره عادت شي نو ګناه او ته ګناه نه کوي مشکل دا جوړي ګره کله چې مؤمن ګناه کوي ډیر کله ته واپس شي ته مو باسي او بیا دا ګناه کوله دا دی بیا مېږي چې دا ترا ګناه ګناه کوي دا ګینه ته مو مستګینه او چې کله دې په ګناه بشي ګناه کوي او ګناه بشي ګناه کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي چې اول پر چې دې ګناه کوي په دې زړه کې یو تور دا یو تور نقطا ولګون ته کې هغه ولې کې کدي توبو بشي راو بشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم غزړې هغه زړې سپاش او کچر ته دې په دې د پاسه نور کوي او نور کوي او نور کوي هغه زړې تک تور شي نسکور شي نو خکار وته بدکاری او بد وته خخ کاری وکړي چې سړی د ګناوونو سره عادت شي او چې سړی دروغ ډیر وو او دا دروغ وته یعنی دې درجه ته ورسېد چې دا وته سره ګناه نه کوي او چې ګوره ګناه دې ته سخ کاری عام خبره وته دا ګناه دې ته ګب شپ کړ بازو ګب شپ نه وو دا په دروغ کولې ګب شپ جایز دي بازو نه اسی لطیفه مې ویلا ولې په دروغ کې لطیفه جایز دي اني انا نو اسلا خلق مي خندول ولي خلقو خندول د پاره درو وي جايز دي دو سر عادت شي وي دومره دي چې هغه ګنا وته کله مزاف کاری کله وته لطیفه کاری کله وته عام کار کاری کله وته عادت کاری پیغمبر صلی الله علیه وسلم اولنی خبر دا ذکر کړی دا اسدقو اذا حدثتم کله چې مخبري کوي نو سبوای